بسم الله الرحمن الرحیم د شرق راډیو تلویزیون قدرمن لیدم خوردم کو السلام علیکم په دې هره چې روغ جوړ خوشاله او سوکاله اوسئ سره نن خبرو خبرونه ده په خبرونه کې تازه مارشال حلیم کله کوم هم سره سم هڅه کوم په اوسنۍ خبرونه کې په مهمو مسایلو بحث وکړو چې هغه تیر ورځ ولسم شرغنی ننګرهار ته سفر درلود د سفر په اجندا او همدارنګه په شمیر هغه موارد چې هغوی د هغوی ځواک په پیاوړتیا باندې خبرې کړي په همدې مسله بحث لرو نن سره په اوسنۍ بحث کې درانه میلمانه دي هر یو ښاغلی محمد اکرم بشریار د فوزي او سیاسي ارشونو کې په همدارنګه میر هغه منصب مدني فعال او سیاسي ارشونو کې جوړ د سلیمو شیخ خراس او سلیمو شیخ خراس تاسې بل کې راځو منصب تاسو ته ستاسو نظر د ولسمشر غني دغه سفر غا اساسي اجندا څه وو څه راوړل ننګرهار ته ځان سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پسر کے حلیمی صاحب تاستا او دا شرق راڈیو تلویزیون مشرتابو محترم کارکون کی محترم بشریار صاحب تا او دنگرار طول و محترم و متدین و لسونو تا خپل احترامات پرندی کو نڑی مرا نگو بعد انرازو ستا سے دا پختنی و جواب تا چه البته دا افغانستان محترم و لسمشر ډاکټر صاحب اشرف غنی احمد زی د اختر پشپو ورځو کې د خپلو ملي اردو د اساکرو صاحب منصبانو افسرانو پوښتنه وکړه دا زه یو نیک اقدام بولم ځکه اوسه پورې د افغانستان په تاریخ کې تر کوم حدوده پورې چې زموږ په یاد پایځي تقریبا شاهان چې دي د اختر شپې ورځې چون د اختر شپې ورځې د میلو او د چرچو ورځې بیا د دې چارواکو لپاره نو هغوی چې ده بیا په میلو او چرچو او بعضې محافلو کې خپل وخت تېروي خو چون د افغانستان ولسمشر دا یو غټ ابتکار یې وکړ دا ډېر یو نیک فعال ده ځکه د افغانستان ملي اردو ته اساکرو ته سرمنصبانو افسرانو ته دا یو ملي روحیه ورکول او د مورال ورکول و کیدای شي چې دلته بعضې وعدې هم ورکړل شوی د دوی د حمایې لپاره چې په آینده کې د افغانستان ملي اردو تمویل تجهیز او تقویه شي یو خو هغه حمایه وه چې تقریبا د شپږ میلیارد ډالرو د کومک اعلان و چې په آینده کې د افغانستان د ملي فوج سره هغه هم په هوایي برخه کې دا به مرسته کیږي نو دا خود په خوده یو نوه حمایه ده د افغانستان د ملي اردو څومره بریالی دی ولسمشر په دغه سفرونو سره مثلا تاسو تایید کړی چې دا یو لویه څرخندنه ده چې د میلو چرشي ورځې راځي د خپل نظامي افسرانو سره سرتیرو سره هغه ورځ تېروي اختر لمانځي مثلا دا له دې وړاندې مو ولسمشر غني سفرونه ننګرهار ته درلودل مثلا په مختلف وادو برخو کې هغوی وادې ژمنې وکړې خو لیکن نتیجه هیڅ نه وه دغه اوسنی سفر څومره مؤثره ګڼي لږ تر لږه دغه کومې وادې چې د نظامي یا د امنیتي ځواکونو د خپلې دپاره یې وکړې اوسنی سفر مؤثر زه ځکه بولم حلیمي صاحب چې په اوسني حالاتو کې د افغانستان حالات چې ده تقریبا یو بحراني حالت ته رسېدلی حالات چې ده جنګي حالات ده استراری حالات ده ځکه دلته تقریبا په دغه پنځه لسو کلونو کې تر څو چې دغه د بن د پرېکړې په اساس دغه نظام دلته رایج شوی او ټینګ شوی او راغلی نو هماغه ده چې په قسمه قسم د اشکالو په افغانستان باندې د خارجي هیوادونو لخوا نه د ګاونډیانو لخوا نه په مختلفو نومونو باندې عملیات جریان لري او اوس فعلا یو جنګي حالت کې قرار لرو نو په دغسې شرایطو کې بیا د ولسمشر راتګ د عسکرو قطاعاتو ته دا ډېر یو مهم رول لري ځکه بیا هم تاسو سره ځو غواړم دغه پوښتنه بشریار صاحب تاسو سره شریکه کړم له یو خوا لکه څنګه چې منصب صاحب تایید کړی چې دا یو ښه سفر و د نظامیانو په ځانګړې توګه د امنیتي ځواکونو د مورال د لوړولو په خاطر باندې خو مجموع یو شمېر خلک دغه سفرونه نمایشي ګڼي یا هغه اصلي حقوق د سرتیرو یا د مثلا منصبینو هغه نه ورکول کېږي موږ په زرګونه شهیدان لرو چې خپل حقوق نشي ترلاسه کولی ځانګړي موارد شته دی موږ تاسو سره په افغانستان کې مختلفې پېښې رامنځته شوي دي چې ولسمشر بیا بیا تایید کوي تاکید کوي چې هغوی ته د خپل حقوق
په ښه شکل سره ورکړ شي، خو لیکن عملا هیڅ نشته. دغه سفرونه څومره موثره ګڼئ تاسو؟ جناب حلیمی صاحب که محافظانه خبری ونکو او ریالیستی خبری وکو او حقیقت ملت ته ووایو، ولسونو ته ووایو، زه خپله من حیث یو افغان دې سفر ته 1% هم اهمیت نه ورکوم. اهمیت به م هغه وخت ورته ورکړی وی چې دې یو محصله لرلې، دې یوه نتیجه لرلې. مخکې وختو کې تاسې هم وویلې چې هم جلال آباد ته راغلی و، او حتی اردو ته یې په هغه خپل احساسات چې دا لري هغه طبعا د ده یو عادت دی، لاس خوځول او سر خوځول او آواز جیګول او آواز سیټول. په هماغه شد ما دې خلکو ته وویلې چې طالبان به ولئ، داعش به ولئ، القاعده به ولئ، بس دې ته حاجت نشته چې تاسې د جلال آباد ښار ته راوړئ، عمل ته یې جه په جه کوئ، نتیجه وګورئ. تاسې پورې تر ننه پورې څه شی سویلی؟ هغه یو عارف وایي چې چو کس بې علم کردی در عمل کوش، که علم بې عمل نیشیست بې نوش. د افغانستان خلک نور په دې 9 دېرشو کلونو کې په مختلفو نظامونو کې تبا دي. دا نمایشي سفرونه او دا جیګو ټیټ خبرې کول دا هیڅ درد نه دوا کوي. نو دا د موږ او تاسې د حکومت نه بلکې په راستې دولت کې دا قرار لري. نو حکومت تاسې فکر وکوي چې د حاکمیت نه دا خبره اخیستل سوې ده، حکومت دی محکومیت نه دی. تر دې اندازې پورې لجامګسیختګي، تر دې اندازې پورې بېوندوباري، تر دې اندازې پورې فاشستي، دا خو د راس نه مسله خرابه ده، نه د قاعدې نه. په کار خبره دا ده چې اول په داخل د مملکت کې امنیت تامین سي، حاکمیت پیدا سي. که د علوم جغرافیه د نقطه نظر نه وایي دا دولت ناقص دولت دی. که د حقوق اساسي په بنیاد باندې ووایي دا دولت ناقص په دې ده چې ټول سرپرستان او ټول د خپل سر خلک دي. په یو معاشره کې، په یو حکومت کې چې دا د 15-15 دېرش میلیونو انسانانو په سر باندې حاکمیت لري، یو والی تاسې فکر وکړئ چې څال په شمال کې اچولی دی. چې سړی یو والی انحصار نه کړي، نو 15-15 میلیونه انسانان به څنګه انحصار کړي؟ زه به داسې درته ووایم جناب حلیمی صاحب چې موږ او تاسې کشور لرو، کشورداران نه لرو. د دولت دپاره، د کشور دپاره کشورداران پکار دي، او کشورداران د ځان دپاره صفات لري. اول صفت یې دا دی چې په ټولو خپلو ارکانو باندې دا حاکم اوسیږي. په کمال د احترام جناب اشرف غنی ته چې درې رکنونه د دولت چې په نامه د قوای ثلاثی دولت یادیږي په یو باندې دا حاکم نه دی. وایي چې دا سرپرستان دي. سرپرستان نه، هغه منظور شوي وزیرانو څه وکړو؟ دا خو سرپرست دی، احمد سرپرست دی، دا یو دلیل یې دی. محمود چې منظور شوی وزیر دی هغه څه وکړو؟ په یو وزارت کې کله چې په راست دولت کې ګډوډي و، فاشیستي و، لجام گزیختگی موجودی، په هماغه حساب باندې موین دغسې دی، رئیس دغسې دی، دا دسې دی، دا دسې دی. زه یو پیشنهاد کوم جناب اشرف غنی ته. تاسې فکر وکړئ چې د اشرف غنی د ترامپ سره دومره اندازې ته روابط ښه دي چې په ښه نیت باندې څو موده مخکې 850 میلیونه ډالر خالی د هوایي ځواک دپاره ورکړو، او اوس تاسې پوهیږئ چې 6 میلیارده ډالر راغله، او یا به راشي 5-6 کلونو کې. اشرف صاحب مننه کوو. په تېرو کې موږ بحث دا وکړو چې البته ولسمشر غني مخکې سفرونه ننګرهار درلودل، او په مختلفو مواردو کې په بېلابېلو برخو کې هغوی البته وړاندیزونه درلودل چې هغوی به ننګرهار خلکو دپاره ولس دپاره کار کوي، خو لکه څنګه چې اشاره وشوه هغسې کار نه ونه شول. په اوس مهال کې که څه هم تاکید دا وشو چې دغه سفر موثره دی او ګټه به یې زیاتوي، څومره هیله مندي کېدای شي هغه څه چې اوس مهال لپاره ژمنې کېږي چې د اصلاحاتو په برخه کې د امنیتي ځواکونو تقویې لپاره ستاسو نظر هغه قدمه پورته کېږي؟ عرض داشته دی جناب حلیمی صاحب چې بعضې وختونو کې چې سړی خبره کوي او په هغې باندې عمل نه کوي، په یوازې د دې چې هغه خبره فایده وکړي هغه تاوان کوي. یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون،
آیات شریف دی. ای مسلمانانو چې تاسو ایمان را وړی دی، مه کوئ هغه خبره چې تاسو پرې عمل نه کوئ یا پرې عمل نه شئ کولی. نو په کار خبره دا ده چې سړی هغه وعده ورکړي او هغه خبره وکړي چې د هغې توانمندي په ځان کې وګوري. اوس تاسې فکر وکړئ چې دغسې یو کاذبه وعده کول او د هغې نه عمل هغه د رئیس جمهور د شان دپاره کسر شان دی. هغه خبرې کول په کار دي چې د هغې امکانات د ده سره موجود اوسېږي. جناب حلیمي صاحب، مونږ مخکې دا خبره یاده کړه چې دا حکومت دی. حکومت ما وویل چې دا د حاکمیت نه اخیستل شوی دی، محکومیت نه دی. حاکمیت باید داسې کشورداری وکړي چې هغه هر خبره قاطی اوسېږي، غوڅه اوسېږي او برنده اوسېږي. زه دا ټول ملامتیا د نورو خلکو په خوا کې چې هغه پاکستان دی یا افغاني حکومتي چارواکي دي، مستقیما دغسې یو ویجاړ او متشتت او پراګنده حکومت زه د امریکا دښمني د افغانستان سره ګڼم. داسې عیني خبره زه درته وکړم جناب حلیمي صاحب، چې رئیس جمهور د امریکا پرېږده، وزیران یې پرېږده، معاون یې پرېږده، بل یې پرېږده، بل یې پرېږده. دغه سفیر چې په دې کابل کې ناست دی، دا خالی عطا محمد نوری یو مثال دی. ځان ته هم را ونه غواړي، خالی دومره ورته ووایي چې تا څه خوړی دي چې نه شي ازمولی. رئیس جمهور سره د بیرې لانجې شروع کړي دي، ګلبدین سره د بیرې لانجې شروع کړي دي، هلته د خلکو غوږونه د پاکو خوړل، نور دې وکړل، نور دې وکړل، دا خوړلې دي څه شی دي چې تی نه شي ازمولی. نو د دې نه داسې معلومیږي چې دا رئیس جمهور هم داسې بې واکه پاتې دی، کابینه بې واکه پاتې ده. دې کې اصلا د امریکا لاس دی او امریکا غواړي چې دغسې یو حالت وساتي. جناب حلیمي صاحب، دا واقعات، دا حادثات چې افغانستان کې منځته راځي، دا بای چانس نه دي، دا تصادفي نه دي. دا د امریکا پلانیزي سیستم دی، پروګرام دی چې یو یو یې په افغانستان کې، په ایران کې، په پاکستان کې، حتی په روسیه کې یو یو د دې نه تطبیق کیږي. نو د مونږ خواهش د امریکا نه دا دی چې په یو حساب د دا شپاړس اوولس کاله د افغانستان ملت تباه کړو، په بل حساب باندې د دا نه دېرش کاله د افغانستان ملت تباه کړو. د افغانستان ملت غوښې او پوستکی هر څه خوړل سوي دي، فقط اړیکې ورته پاتې دي. جناب حلیمي صاحب، داسې د افغانستان ملت، د افغانستان اولسونه فقط و فقط یوه آرزو لري د حکومت نه، چې ډوډۍ مرا کوه، کالي مرا کوه، خدای د مونږ رازق دی، خدای به مونږ ساتي. ته من حیث د مسؤول امنیت مونږ ته راوله، صلح راوله. د نورو حسابونو نه که تیر سو، په کابل کې دغه روزه چې تیره سوه، روزه په خوله باندې څومره خونینه روزه وه، څومره خلک د مشکلاتو سره اخته سو. په دې ننګرهار کې تاسې فکر وکړئ، په دې څلور دېرشو ولایتونو کې تاسې فکر وکړئ، د دې پوښتنه به خدای د اشرف غني نه کوي. د دې پوښتنه به باوجود دې چې موقف قانوني نه دی عبدالله، د دې نه به دا پوښتنه د عبدالله نه کیږي. وروره، که د تاسې وسه کیږي فبها، که وسه هم نه کیږي ورشه واشنګټن ته، هلته واړه او بې د هغې نه تکنوکراتي او انګلیسي دې ډېره ښه زده ده، بستره دې واخله، کورو کوشتم دومره معلومیږي چې تقریبا دومره کور کوچ هم نه لري. عمل ته بوش ته ووایه، ټرمپ ته ووایه چې د خدای په خاطر ما نوم لاره، ما عزت لاره، ما تحصیل کړی دی، زه متفکر د جهان ما، په افغانستان کې د خلک ما نه تجرید کو، زه چې حکومت کوم خو په خلکو یې کوم، او چې خلک نه وي د ما نه خفه وي او متشتت او پراګنده یي، ما ته خو هېڅ شی نه پاتې کیږي. بس دی، د خدای منې وکړه، هر څوک منې، د هغې په خاطر سره چې نور د افغانستان په خلکو باندې رحم وکړه. خلق ډیر بیچاره دي، خلق ډیر تکه تکه دي، تر څو پورې وایي خلق دې حوصله افزایی وکړي د دې مشرانو د جملې نه برش په چا خبره کوله. حوصله خو هم یو حد و حصر لري که نه لري. د چا پلار مړ، د چا ورور مړ، د چا ښځه مړ، نو په دې حساب باندې دا او پیشنهاد دی د ما من حیث یو افغان چې د ما خبره خو ټرمپ ته نه رسېږي. رئیس صاحب جمهور ښه تاریخ لري واقعا، او لایق سره دی، د لیاقت نه څوک منکر کیدی نسی، مګر په خپلو کارونو کې کاملا ناکام دی، ډیر بې واکه سره دی. بیا هم درسره ځو منصور صاحب، څومره هم نظر یاستئ د بحشیاسو نظر سره؟ دا وایي چې البته ولسمشر نه خلک نه کالي غواړي، نه ډوډۍ غواړي، فقط د امن غوښتونکي دي. په دې برخه کې هغه پاتې راغلی دی. په یو شمېر شانونو کې او تحلیلونو کې نظر دا دی چې ولسمشر بهبود طرف ته وضعیت روان کړی، په ځانګړې توګه د پاکستان پر وړاندې د امریکا فشارونه، وروستۍ ستراتیژي چې د پاکستان مقابل کې اعلانېږي او
تاکید دا وي چې افغان امنیتي ځواکونه تجهیز شي، هغه دې قوي شي، وروزل شي او په څنګ کې دې پاکستان منځوي شي. ستاسو نظر د ولسمشر سیاست څومره په دغه برخه کې د قابل قدر دی یا ستاینه ده؟ جناب حلیمی صاحب، ولسمشر چې ده تقریبا لکه څنګه چې بشریار صاحب یادونه وکړه، واقعا پوه سړی ده، د جهان دوهم متفکر ده، او کارونه په دغه دوو لومړیو کلونو کې تقریبا داسې دستاور دی ډېر لږ و، مګر د دغه اوسني حالت کې چې ګورو، لکه څنګه چې دی خپله هم ویلی و چې زما د کار نتیجه بیا تاسو وروسته ګورئ، نو د هغې د کار نتایج اوس راښکاره کېږي، رابرسېره کېږي. مثلا ځانګړي کارونه نتیجه یې دا ده، تاسو وګورئ چې په دې پنځلسو کلونو کې جناب حامد صاحب کرزی یوویشت ځلې پاکستان ته سفر وکړو او سوله یې ورنه وغوښتله چې د مخالفینو سره باید موږ کینو سوله وکړو، مګر نتیجه یې نه ورکوله. جناب ډاکټر صاحب اشرف غنی پاکستان ته لاړ، ویې ویل وایي دغه د زم رالم لکه کرزی صاحب غوندې، خو زما راتګ داسې فکر مه کوئ لکه چې کرزی صاحب غوندې به بیا زه تاسو ته شل ځلې منډه وکړم، نورې منډې منډې نشته. دی لاړه خپل پلان چې ده سره و، مثلا سعودي ته لاړه سفر یې وکړو، دغسې نورو اروپایي هیوادونو ته، امریکې ته د دې خبرې قناعت ورکړه، که چیرې ته په آسیا کې سوله غواړې، افغانستان کې نه، پهامغه ته باید د پاکستان هغه قطعات، هغه اډې، هغه د ټریننګ ځایونه چې هلته دهشتګرد تربیه کیږي، روزل کیږي، تمویل کیږي، تجهیز کیږي. د بشریات صاحب خبره خو صحیح ده، امریکا خبر ده دې قصو نه، مګر امریکا ته ډاکټر صاحب اشرف غنی دا خبره وکړه چې ته خو ښه صحیح پې خبرې، نو که غواړې چې امن راشي نو لږ فشار پرې راوړه. هماغه و چې د امریکې هغه کابینه، د امریکې سناتوران، د امریکې هغه نظامي چارواکي افغانستان ته سفرونه درلوده، پاکستان ته سفرونه درلوده، بالاخره دې نتیجې ته هغوی رسیږي چې تاسو وګورئ دا د ټرمپ پالیسي او ستراتیژي اعلانول چې نه اعلانېده، او خلک په دې تلوسه کې وو جهان چې دا به څه رقم پالیسي وي، پاکستان هم وارخطا و، افغانستان هم وارخطا و، ایران هم وارخطا و، او حتی نتیجه داسې رابرسېره شوه چې د ښاغلی ډاکټر صاحب اشرف غنی د هلو ځلو په نتیجه کې هماغه و چې امریکې دې نتیجې ته ورسېده چې پاکستان واقعا د دهشتګردو یو اډه ده. څومره باوري استئ چې هغه کومه ستراتیژي چې امریکا اعلان کړې ده هغه به عملي کېږي او پاکستان به منځوي کېږي لکه څنګه چې کېږي؟ دغه د عملي جنبې کار یې چې ده د امریکې پورې تعلق لري، لکه څنګه چې امریکا اعلان کړی ده، اوس موږ د هغې اعمالو ته ګورو، د هغې عملي جنبې ته موږ ګورو. بیا هم دکې ډاکټر صاحب غني خو خپل کار کړی، قناعت یې ورکړی جهان ته، که تاسو غواړئ چې تروریزم بیخي له منځه لاړ شي، د دنیا د نقشې نه ورک شي، نو زه یې پاکستان ده. هغه د هغوی پاکستان ته وویل چې ته نور خپل دغه کارونو ته باید د پای ټکی کیږدې، او که نه کږدې نو بیا موږ مجبور مکلف یو چې مداخله وکړو. نو اوس د دې نه وروسته نتیجه چې د امریکې پورې تعلق لري، که چیرې امریکا واقعا غواړي چې دغه تروریستي عمل ختم شي، له منځه لاړ شي، امن راشي په جهان کې، نو هماغه ده چې خود په خود اوس سوال هم دا چې امریکا غواړي که نه غواړي. اوس پورې خو امریکایانو وغوښتل، نهه دېرش کاله مخکې اشاره وشوه، په یو حساب باندې امریکا مداخله کړې، افغانستان کې دغه تاوتریخوالی جنجال جوړ کړی دی، په بل حساب باندې تقریبا شاوخوا اوولس کاله کېږي چې امریکا په افغانستان کې مداخله کړې ده، او جنګ جګړې او تلفات زیات شوي دي. مجموعاً اوس د امریکا نیت څه وي؟ ستاسو نظره فکر کوي امریکا دې ته آماده ده چې په افغانستان کې ثبات رامنځته شي؟ زما خو فکر ما خو پخوا ګردي میزونو کې هم نظر ورکړی و چې امریکا امنیت نه غواړي په دغه سیمه کې، هغه چې ده ډېر لوی اهداف لري، خو چون اوس چې دوی په علني شکل د خپلې پالیسۍ اظهار یې چې وکړ، چې واقعا مخکې خو دا خبره نه شو کولای چې پاکستان نظامي اډه لري د ترورستانو لپاره، دا خبره خو په کراتو کراتو افغانانو ورته ویله او دوی قناعت نه کو. اوس خو دوی د خپلې خولې نه اقرار وکړ چې پاکستان کې واقعا دغه ترورستان موجودیت لري، او افغانستان ته هم درد سر ده، او امریکایي قواو ته هم دلته درد سر ده، نو هغه ته خبر ورکړه. اوس هم که تاسو فکر کړی دا د ټرمپ یو بیانه داسې وه چې
ګوره هغه تروریستان چې هلته روزل کېږي او افغانستان ته راځي دلته امریکایي عسکر وژني د افغانانو قصه کې بیا هم نه ده د افغانانو یې نه ده یاد کړی چې دلته افغانان وژل کېږي خو چون د ډاکټر صاحب غني پالیسي کامیاب ده ځکه ګورم چې دا خو د افغانانو او د امریکایانو یادونه به ورته کړې چې دلته افغانان وژل کېږي زموږ ملکي کسان وژل کېږي دلته چې د خارجیان وژل کېږي دلته زموږ ملک ورانېږي نو هغوی بیا د ډاکټر صاحب اشرف غني په خبره باندې اعتماد کړی او هماغه ده چې خپل پالیسي په ښکاره شکل باندې دنیا بله مسله چې پرون یاده شوې ده په دغه سفر کې ولسمشر غني هغه د امنیتي ځواکونو تجهیز خبره او په ځانګړې توګه د هوایي ځواک ستاسو نظره د هوایي ځواک تقریبا څومره حده پورې وکړی شي که چېرته مثلا مخالفتونه او مقاومتونه دوام ولري هوایي ځواک دومره تاثیر ولري چې لږ تر لږه هغه جبهې چې هغه مستقیما افغانان ګواښي هغه مهار کړي مثلا په راتلونکو څلورو کلونو کې مخکې بشر یادونه وکړه د شپږ میلیارد ډالرو د پانګونې خبره شوې ده دا به څومره مؤثره وي د افغانستان په ثبات کې که چیرې جناب علیمي صاحب که چیرې دغه شپږ میلیارد ډالره که دلته راشي او فضول خرچي پکې ونیشي او بې ځایه مصارف نشي او پکې فساد ونیشي نو همدغه فوج باندې مصرف شي د دوی په تمویل تجهیز او په عموراتو کې نو ډېر زیات بهبودي راځي ځکه تاسو هغه د زمونږ او ستاسو د فوج هغه پخوانی حالت تقریبا پنځه کاله یا لس کاله مخکینی حالت اوس مطالعه کوي اوس نامخدا ډېر یو ښه او قوي فوج لرو استاد وګوري د انتخابي عملیاتو په وړاندې په خارجي هیوادونو کې مخنیوی نشي کېدای مګر دلته زمونږ او ستاسو خاص قطعات چې دي په ډېر لږ وخت کې کولی شي چې د دې خلکو هغه پروسه شنډه کړي یو ځای کې تقریبا هر ځای کې چې دوی عملیات اجرا کړی ده نو زمونږ هماغه خاص قطعه زمونږ فوج رسېدلی ده او هغه صحنه یې تقریبا تر خپل کنټرول لاندې راوسته نو دا یو دستاورد ده او په آینده کې هم کېدای شي څلور کاله بعد زمونږ حالت د اوسني حالت نه به ډېر بهتري تقریبا بهبودي به راغلی په نظامي قطعاتو کې حتی په خاصو قطعاتو کې اوس مونږ او تاسو یو دستاورد زمونږ دا ده چې اوس مونږ څلور لکه فوج لرو نامخوده غیر د دنه خاص قطعات لرو دېرش زره پورې څومره چې دوی یادوي کېدای شي چې دا بیا وایي دوه چنده شي څلور کاله پس دا عمدي صاحب جدي راځي پکې غیر د دنه اوس که چېرې زمونږ او ستاسو نظامي قطعات تقویه شي نو بیا په مرور د زمان په هماغه وخت کې که چېرې مزاحمت په کوم ځای کې موجود یا پیدا شي نو کېدای شي چې هماغه جنګي جازونه زمونږ او ستاسو یا هلیکاپټر یا جیټان نو دوی کولی شي چې بیا زمونږ او ستاسو د ځمکني فوج سره ډېر زیات همکاري مننه که بشرا صاحب د هوایي ځواک د ارزښت په اړه غواړم تاسو نه معلومات غواړم د یو نظامي په توګه باندې څومره مهمه ده چې په جنګي ماموریتونو کې یا په جبهو کې د هوایي ځواک ارزښت مثلا واضح شي چې څومره مهم دي دغه هوایي ځواکونه جناب حلیمي صاحب که یو جیټ یا دوه جیټه یا یو هلیکوپټر یا دوه یا دا نوې تیاری چې ورته ورکړي دي دا اوسیږي او لاندې په پیاده جنګ کې پنځه سوه نه تر زر نفر پورې اوسیږي مؤثریت د دې هوایي ځواکونو په دې باندې ښه دی چې دا هدف ډېر ښه ویشتی سي صعب العبور منطقې یا نورې سختې زنګلزارې منطقې په دوی باندې دوی بندواز نه دي دوی پکې خپل اجرات کوي نو په همدې حساب باندې دی چې اوس امریکا داسې تصمیم نیولی ده چې دوی دغه کې هوایي قوتونه تمویل کړي تجهیزی کړي او وسعت ورته ورکړي مګر اصلي خبره دا ده جناب حلیمي صاحب چې خبره رانه ډېر اوږده نه سي پکار ده د افغانستان د فوج دپاره چې په دې کې یو تصفیه رسي اوس تاسې فکر وکړئ بله ورځ ډاکټر صاحب اشرف غني وایي یو ساتنمند په ډېره لنډه موده کې جنرالۍ ته رسیږي جناب ډاکټر صاحب دغه خو څه ته وایي ډېر ښه وایي ته په صفت رئیس د جمهور دې څه اجرات وکړو نور دې هم جنرالان زیات کړو په جنرالۍ کې هغه کمیت او هغه کیفیت په نظر کې نیولی دی باید ونیول سي زه په حیثیت یو نظامي داسې درته وایم چې په وزارت داخله کې چې زه پولیس یم او د وزارت داخلي حساب درته ووایم اصلي منصبداران په سلو کې یو فیصد دی یا ساتنمن دی یا تعدیل د رتبې دی یا تثبیت د رتبې دی او حتی د کمونستانو په وخت کې د سرک نه خلک راغله یو څوک د جوالي په نامه باندې او یو بل د خلقي په نامه باندې چې دا یې تخلصونه وو دا به پیژند کې وو ګلابزي وزیر د داخلې وو فقط څه خلکو هغه راوسته او هغه ټول منصبداران کو د دوی اکثره
قمانداران دی امنی دی جناب حلیمی صاحب چې په دې کې یو تصفیه ونیسي داسې خلک شته دی چې د ویش نه په تالان باندې خوشحاله دي داسې خلک شته دی چې په ډېرو لوړو رتبو کې مقرر شوي دي دوی په افغانستان کې امنیت نه غواړي ځکه چې امنیت افغانستان ته راغی دا حقوقي پرنسیپ دی چې امن او نظم عامه تأمین سو دلته نو بیا قانون حاکمیت پیدا کوي قانون خپل زور پیدا کوي او کله چې قانون زور پیدا کړ او قانون حاکمیت پیدا سو د هر سړي د اعمالو پوښتنه کیږي هر سړی چې جرایم د سنگین دا مرتکب شوی په حالین کې محاکمې حاک ته لیږل کیږي نو په دې حساب باندې په کار خبره دا ده چې د یو نفر بکګراوند وکتل سي سابقه وکتل سي تحصیل یې وکتل سي اخلاق یې وکتل سي او بیا دا د جنرالۍ رتبه یا سیاسي رتبه ده دا ډیره عادي رتبه نه ده دا ډیره مهمه ده مګر اوس وګورئ شل کلن او پنځه ویشت کلن هلکان جنرالان دي چې دا په فوج باندې ډیر بد تاثیر کوي په ټیټو رتبو والا خلکو باندې ډیر تاثیر کوي نو اصلا دا رتبې چې ورکول کیږي دا د لزومدید په حساب باندې دي د استحقاق په حساب باندې نه دي مثلا زه ورته احترام لرم وزیر صاحب دفاع شاید ښه سړی وي تکړه سړی وي په څلورو پنځو کلونو کې دا ډګر جنرالۍ ته ورسېده دا ډیره مشکله خبره ده او دا ناګواره خبره ده څوک په دې باندې دومره اتکا نه کوي خو بیا هم هر څه راټول کړه او یو هدف ته نه جوړ کړه چې په هر شکل کیږي ډاکټر صاحب اشرف غنی ته د درې واړو قواوو د قوای ثلاثه په راس کې قرار لري او د افغانستان خلک واحد یو شی ته نه غواړي چې هغه تأمین دی امن و نظم عامه دی په مملکت کې سوله راوله مصالحه راوله امن راوله او د افغانستان خلک بل څه شی نه غواړي د افغانستان خلک ډیر تبا دي ډیر بیچاره خلک دي او زه دا وایم چې په هر قیمت باندې کیږي مسلکي خلک په دې وطن کې شته بشرت صاحب کومه برخه د امنیتي ځواکونو لا کمزوري ده چې کار پرې وشي مثلا یو خو د هغوی ځواک خبره کیږي چې کمزوري ده باید په دې برخه کې سرمایه ګذاري وشي نورې کومې برخې دي چې باید اصلاحات پکې راشي او همدارنګه هغه تقویه شي جناب حلیمي صاحب اکثرا په دې قواوو کې کمیت په نظر کې نیول شوی دی زر نفر دي په زر نفر کې چان کې هغه نفر چې متحد دی هغه نفر چې په خبره باندې پیږي په زر نفر کې پنځوس نفر راوځي دلتا په کار خبره دادا چې متحد نفر هغه څوک چې په خولي باندې د وطن پرستۍ خبرې کوي نه هغه څوک چې په وینه کې په شریان کې په ورید کې د وطن پرستۍ زمج ده د وطن پرستۍ په کې جذبه شوې ده هغه څه نفر راولي مونږ ډېر ښه بکګراوند والا خلک لرو دا ثقیل جرایم په کابل کې واقع کیږي دا په جلال آباد کې په نورو ولایتونو کې دا اکثرا دا امنیتي مسؤلین ورسره لاس لري چې ته څو پورې ورسره د دوی لاس نه وي څنګه کیدای شي اکثره وختونو کې مونږ تاسې ګورو یو تروریست یو حراس افغان یو سلا یو بم یو ښه یو بد د ارګ خولې ته رسئ د وزارت داخلي خولې ته رسئ خو دا داسې دی اوس هغه دی په مسجد امام زمان کې تاسې دا خبره واورېدله دا خلک چې رالو یو تور پلیټ والا تورو شیشو والا او نفر ته نښکته سو هایلکس سپینې رنګ تورې شیشې تور دولتي پلیټ نفر ته نښکته سو دغسې کارونه یې وکړ خا دوی خپله نفر لیدل چې هغه د تروریست روان دی انتحاري روان دی مطلب دا دی چې موږ او تاسې په ټیټه سطحه باندې سربازان چې زه په دې تلویزیون کې ګورم ډېر شریف خلک ډېر زحمت کشه خلک په دولس دیارلس زره افغانۍ باندې دوی سر په لاس کې نیولی مګر د دوی مشران د دوی ډوډۍ ته غله دي د دوی دریشي ته غله دي د دوی خوراک ته غله دي دا کار نه کوي څه باید وشي په دغه برخه کې اساسي اصلاحات څنګه کیدلی شو څه باید وشي هیڅ مشکل نشته مشکل یې نه است کې آسان نشود باید انسان حراسان نشود زه د حضرت علي صاحب په معقوله باندې داسې وایم چې انسان باید ناامیده نسي یو او بل داسې کار نشته چې هغه لاره د حلو نه لري بل او په پښتو کې مونږ وایو که غر جګ دی په سر یې لار شته اول کار دا دی چې تاسې په خپل منځ کې اتفاق او اتحاد وکړئ چې دا ډېر ضرور دی دا د ما سړی دی رئیس ارکان د ما دی قمندان د تا دی وزیر د ما دی موین د تا دوی په خپل منځ کې اتفاق او اتحاد وکړي او په دې اردو کې درې نیم لکه نفر مونږ نه غواړو یو لک نفر غواړو متحد یو لک نفر داسې غواړو چې هغه وطن پرسته اوسېږي هغوی سره د وطن مینه اوسېږي همدارنګه مقررګانې چې کمیو کیږي دا په لزوم دید ونیسي
دا په اهلیت او په شخصیت او په پوهه باندې وسی او دغه اردو تصفیه سي دغه پولیس تصفیه سي دا امنیت ملی تصفیه سي اوس تاسو وګورئ دوی نه پیږي غټ منصبدار به یې د امنیت ملی یا د ریاست جنایي توفنګچه به یې اچولي ټاکي واکي به ورسره وي ورور څه ته دا بدل د عشې اخلي بدل د البسې اخلي دریشي باید وانهغوندې ډوډۍ باید ونهخوري پیسې یې ډېرې خطره درکوي دا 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 کمیس و پرتوک یا دریشي ملکي یې دې دپاره ته اغوندي چې هغه ګټي اغوندي چې خلک تا ونه پېژني دا تالشیګانو کې تاسو وګورئ ټاکي واکي په لاس کې ده توفنګچه دلته ښکاره ځوړنده کړې ده د جنایي نفر دی یا د امنیتي ملي نفر دی دا ګرځي تالشي کوي لکه ته وړاندې هلته ودرېږه ته خپل نظارت وکړه څه شی دی چې قصدن دا خبرې دي جناب حلیمي صاحب نه پوهېږي په اصولو نه پوهېږي په قانون نه پوهېږي نو مطلب مې دا دی چې تا ویلې چې څه باید وشي خلک باید په لاس کې ښه مطمئن متحد او وطن پرسته نفر مقرر کړي او نور دغه کمیت په خوا کې کیفیت ډېر په نظر کې ونیسي یو نفر چې یو چیرته مقرریږي هغه اصول یې په نظر کې ونیسي بکګراونډ یې په نظر کې ونیسي اخلاق یې په نظر کې ونیسي فهم او دانش یې په نظر کې ونیسي نو د افغانستان چې ورځ په ورځ باندې خرابیږي او ورځ په ورځ باندې قهقره طرف ته ځي هغه امنیت چې موږ او تاسو یې 15 کاله مخکې لارو اوس نشته بشر صاحب ډېره زیاته مننه کوم مسب زما نه کوم پروګرام ترلاسه کړم د شرق راډیو تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو او اوریدونکو د اواز مو سنې خبرونه تاسو کې بل نوې خبرونه شي واسه تاسو په درانه خدمت کې حاضر یو تاسو په لوی او متعال څخه د لاس پرو خاط ورلي خوشاله اوسئ لوی اعلان ملشه